بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه منور شاه د شاه کمپیوټر ورکس د چینل د طرف نن ستاسو لپاره یو زبردسته ویډیو وړی را. دا ویډیو د هغه کسانو لپاره دا کم کس چې په کمپیوټر کې انټرنیټ استعمالوي او غواړي چې دا انټرنیټ زه په موبایل باندې یا په بل لپټاپ باندې استعمال کړم. اکثر مونږ خلکو سره چې دی په کمپیوټر کې انټرنیټ ډي ایس ایل لګېدلی وي، خو هغه چې دی مونږ په موبایل باندې یا په لپټاپ باندې نشو استعمالولی، ځکه چې هغه یو تار لګېدلی وي یا کمپیوټر ته لګېدلی وي یا لپټاپ ته لګېدلی وي. نو دا انټرنیټ په مونږ څنګه په بل کمپیوټر باندې، په بل لپټاپ باندې او په موبایل باندې استعمالوو. نو د دې لپاره یو سافټویر ضرورت دی. تاسو به راشئ وړاندې ګوګل کروم ته. ګوګل کروم کې به چې دی تاسو ولیکئ اوسټوټو اوسټوټو hotspot انټر وکړئ. دې کې چې کوم وړاندې ویب سایټ تاسو ته راشي هغه به تاسو ډاونلوډ کړئ. نو چې تاسو ته دا لینک ولو شي دا به تاسو دې پاسه کلیک کړئ. اوسټوټو hotspot لیټسټ ورژن زه ډاونلوډ کوم دی واقعي دا 9 MB دی. دا مې ډاونلوډ کړو. دې په ځای تاسو نور ویب سافټویر هم استعمالولی شئ، خو دا سافټویر پکې بیسټ دی، ډېر په اسانه کار کوي، ډېر ښکلی کار کوي. دا هاټسپاټ په ایله کار کوي چې تاسو په کمپیوټر کې وای فای ډیوایس وي. که تاسو سره وای فای ډیوایس نه وي نو تاسو به ځان نه ایل بی لینک، ټي پی لینک یا بل یو داسې وای فای کیچر به والی چې هغه تاسو دا کار کوي. هغه تاسو انسټال کړئ نو تاسو ته به د اوسټوټو کار چالو کیږي. چې کله تاسو اوسټوټو سافټویر انسټال کړئ نو دې کې به تاسو ته داسې شکل راشي. دې کې چې تاسو دا یوزر نیم هم چینج کولی شئ، پاسورډ هم چینج کولی شئ. خو تاسو دې په ځای لکه اوس د اوسټوټو نوم په ځای ما بل څه نوم ورکړو، شاه کمپیوټر ما ورکړو، او پاسورډ په ځای زه ورکوم پاکستان. دا ما سیو کړو. نو دا چې کوم په خپل موبایل باندې یا په بل لپټاپ باندې چېرې دا کار کوي یا نه کوي، دې وخت زما موبایل آن دی، دا زما موبایل دی. کلو مې کړو، وای فای ته پکې رالم، وای فای پاسه مې کلیک کړو. دې وخت ما سره 2 وای فای دي، یو هوم دی، یو شاه کمپیوټر دی. تاسو وکتل چې دا اوسټوټو چې کوم نوم ما ورکړی و شاه کمپیوټر هغه دلته راغلی دی. دې پاسه به زه کلیک کړم شاه کمپیوټر. دا بس ما نه پاسورډ غواړي. پاسورډ چې هلته تاسو څه ورکړي وي هغه تاسو هم دې کې ورکولی شئ. لکه دې کې زه پاسورډ ورکړم PAKISTAN پاکستان کنیکټ مې ورکړو. چې کله دا کنیکټ شو نو د اوسټوټو په ذریعه موږ د خپل لپټاپ یا د کمپیوټر انټرنیټ په بل کمپیوټر باندې یا په بل موبایل باندې دا استعمالولی شو، خو په اسانه طریقې سره. تاسو دا وکتل. امید لرم چې زما دا ویډیو به تاسو خوښ وي. زما چینل دی شاه کمپیوټر ورکس، دې کې ډېر ښایسته ویډیوګانې دا ټوله وګورئ، ډېره فایده به تاسو. د اوسټوټو سافټویر په ذریعه تاسو چې دی دا نیټ نور کسان له هم ورکولی شئ. خو که یو کس تاسو نه دا پاسورډ زده کړي او خپل لپټاپ کې یا موبایل کې کنیکټ کړي، دا به تاسو څنګه بلاک کوئ. لکه دې وخت 2 کسان دې وخت یوزر کنیکټ دي په انټرنیټ باندې، لکه دا یو کس دی، دې ځای نه تاسو دا بلاک لیست کې مچولی شئ. دا موبایل زما خپل موبایل دی، دې له زه خپل نوم هم ورکولی شم چې ما ته پته لګي چې دا زیمه. یا تاسو بل موبایل کنیکټ کول غواړئ، لکه دلته ما ورکړو منور، دا مې راوښتو. نو دا چې کله زه کنیکټ کوم دلته به زما نوم راځي. بل کس چې کوم راځي هغه اننون راځي. اننون چې کوم راځي نو تاسو دې ځای نه بلاک کولی هم شئ. یا تاسو خپل موبایل وي هغه له نوم ورکړئ، که خپل موبایل نه وي نو بلاک یې کړئ. دا بلاک شو، دا بلاک لیست کې رالو. دلته د 1 یوزر په ځای مونږ سره دې وخت کې د 2 یوزر په ځای د وخت 1 یوزر رالو. نو دې ځای نه مونږ نیټ هم بلاک کولی شو او نور کسان دې نه بلاک کولی شو. څوک هم زمونږ انټرنیټ نشي کنیکټ کولی.
نو امید لرم چې زما دا ویډیو به تاسو خوښي وي دا ویډیو خوښي وي دا لایک کې سبسکرایب کې او بیل آیکن وموښئ چې زما نوې نوې ویډیوګانې تاسو ته وړاندې درځي. Thank you for watching. Allah Hafiz.